Assalamu alaikum viewers. نن مرسو درېیمه ویډیو دو لیول 1 بک ولا پیج 5 باندې دا چینل در سره سبسکرایب کی او ویډیو لایک کی. نن دا پریزنټیشن 5 په پریزنټیشن 5 شې مرسو سرکړی دی انفارمل انټروډکشن یو وی فارمل انټروډکشن او بل چې کیم دا دویم یو انفارمل انټروډکشن. فارمل انټروډکشن مرسو سویلا د مخشه په پریزنټیشن 1 شې ونن یې کړه دا انفارمل انټروډکشن. انفارمل انټروډکشن به مرسو څه چا سره کی د ملګری سره به مرسو انفارمل انټروډکشن چې کیم دا هکړای شي دې نه بد کلاس ویلو سره انفارمل انټروډکشن کړای شي یا 10 کاسو چې هغه مرسو زون غوند شمیري دهي سره مرسو انفارمل انټروډکشن کړای شي او فارمل انټروډکشن مرسو وشاله او هغه مرسو د ټیچرونو او د مشرونو کسونو سره به فارمل انټروډکشن کی او په افیس او په سکول کې به فارمل انټروډکشن کی. ایس روشي سبق تا په سبق کې لیکلي دي هاي I am Christina Silva دا ورته وی چې زه کریسټینا سیلوا یم. ایس وکسي دلته کې د هاي په ځای باندې په فارمل انټروډکشن شې هیلو لیکلی وی هغه داسو چې هیلو I am Christina Silva او په انفارمل شې دی هاي I am Christina Silva. مقصد دا شو چې دا هیلو چې کیم ټکا دا هغه فارمل ورډ دا او هاي چې کیم دا انفارمل ورډ دا. صحیح شه په هیلو په هاي شه دا ډیفرنس تا چې هیلو فارمل ورډ دا او هاي چې کیم دا انفارمل ورډ دا. دا بل کا څه ورته وی glad to meet you Christina. صحیح شه glad to meet you Christina. کریسټینا چې تو سره ملاو شو خوشحال شو دلته کې اوکسي هغه ځکه لیکلی وی نایس ټو میټ یو د glad په ځای سره لیکلی وی نایس او بلې لیکلی وی پلیزډ ټو میټ یو نایس ټو میټ یو. مقصد دا چې پلیز ټو میټ یو نایس ټو میټ یو او glad ټو میټ یو دا ټول یو معنا کو منای وادو خو دا دوا چې کیم دي دا په فارمل دي د دوی جمله و دا یو چې کیما دو glad to meet you دا انفارمل دو په فارمل شی فارمل کسن چې کیم وی یہی سره ته glad to meet you نشه استعمالوي ځکه چې دا glad چې کیم ټکا دا انفارمل دا او nice to meet you please to meet you چې کیم دی هغه فارمل ټکی دی. پی بی په دا باندې چې ټیچرونه ته وی چې nice to meet you او چې کلم لیمل ګری سره ملاويږي بیا glad to meet you چې کیم دا ورته استعمالوي شي. ایسه وکسي دا ورته وی چې کریسټینا چې تو سره ملاو شو خوشحال شو. My name is Tom Logana. امو نوم ټام لوګان ده. دلته کې وکسیا دا نیم څنګه پوز اپوسټرافي صحیح شه دی ته ویل شي اپوسټرافي چې کله کیزاوي به ده ته ویل شي کوما او چې کله پوس وی به ده ته ویل شي اپوسټرافي. دلته کې وکسیا اپوسټرافي د پوسټ داین کیزان دلته کې پوس روغلی دو ا دې سهایټ کړی دی دلته کې دا آی چې کیما دا غلی کړی دو دا شو انفارمل انټروډکشن. روشي انټریکشن 6 تا دلته کې ورته لیکلي دي انټروډیوسینګ یور سیلف خپل ځون سره او پیژنې ځنه سره او پیژندې. سټوډنټ ورته وی هاي I am رشید هاي امونم رشید دا. سټوډنټ ورته وی glad دلته کې مثلی کلی glad to meet you رشید زه چې تو سره ملاو شو رشید زه خوشحال شو. my name is ساجد امونم ساجد دا شای خپل پلمان شوی پریکټس په وکی. روشه یې پیج 6 تا پیج 6 تا روغلا شپه پیج 6 باندې بل د مرسو سره پریزنټیشن 7 شیر کړی دی آیډنټیفاینګ پیپل وذ دیس ټکار کړه دا صحیح شو. مدست مخشه ویلی وی چې په هر پریزنټیشن شپه مرسو ستنوانو شایر کوي. په ول پریزنټیشن شو فارمل انټروډکشن په دویم شو انفارمل انټروډکشن او دریم پریزنټیشن چې کیم روغلو پاغه شدا دیسا ایز دا حدیث چې کلام مرسو استعمالوي د پورا شینا په ضروری دي دا غدري چې کیم دي هینټ او نیر ور سنگل دا په ضروری دي صحیح شو. دا غدوا چې کیم دي دا خپل په شرسي ایسوکسي کیم شرط نه دي. اول دا هینټ چې دیس کله استعمالوي دیس سے کیا و شای یه کاس په طرف په اشاره به خامخا کې پاغه شي او دویمه خبره به دغه وی په شارټ چې دغه شای به تو څنګه نږدې وي وریا د پر نشه استعمالوي و دریم چې کیم شرط په شي هغه دا چې سنگل به وي هغه شای چې کیم چې د پر ته دیس استعمالوي دا هغه به سنگل وي یو به وي و دغه دوا چې کیم دي دغه خپل په شرسي یم دي چې د پر استعمالوي شو د مر شي د پر استعمالوي شي. لکه مثال دغه بوک تاسو وین چې دیس از ا بوک دا بوک ته بوک چې کیم دا مرشي دا امر د پر مو دیس استعمال کړل و دغه مثال دغه کاسا لینا میری مول چې دیس از علی دغه علی دا کارجام دایدا علی جام دي سوره دا
دیس مې د ژوندي شیدې پر استعمال کړو او بل یې سړی د پر استعمالوي شو د ښځې د پر استعمالوي شي میل او فیمیل د پر استعمالوي شي ایس روشي سبق تا پکچر ون شیر کړی دی دیس از جینو لیونی ایس وکسي دا خو به په موجود دي اول د جلکې اشاره ورته کړی دی مو مشته سپوس ویل چې اشاره به پښه کې دینه بعد دا کاسي کیم د جینو لیونی دا ور څنګه نږدې ده و دغه جام دي سوره ده و یو کا سیاده ډیر کا سونه دی یو کا سیاده صحیح شو دغه شرطینه دی پښه د درې دویم چې کیم دا په دویم شی ویلی دی دیس از مایک ینګ دا ها مایک ینګ دا دلته کې وکسي دینه په د ګوتا باندې اشاره ورته کړی دی اشاره ورته کړی دی د حقاسر څنګه نږدې یاده و یو یاده دریم وکسي په دریم شی دی دیس از لیز ینګ دا ها لیز ینګ دا وی یک سی اشاره ورته کړی دی اشاره په لوز باندې ورته کړی شی او په سترګې باندې ورته کړی شی او پنځم چې کیم دا دیس از ټوشیو ایټو دا ها ټوشیو ایټو دا اشاره ورته کړی دی ور څنګه نږدې یاده و یو یاده دې نه بعد دا skill building 8 په skill building 8 شی میک ا سنټنس از ان پریزنټیشن 7 وی چې جمله جوړه کی لکه څنګه په پریزنټیشن 7 شی دا الینار ینګ دو مشتس پوی چې دیس از الینار ینګ خلی به دیس سره استعمال کی دیس از الینار ینګ دا الینار ینګ دو بل پیج ته روشي 7 پیج ته پیج 7 باندې بابلوګان دیس از بابلوګان دیس از ګلوریا ریورا دیس از کریسټینا سیلوا دا مشتو سره په دیس باندې جمله و دیس پیژنګلا مې وکړه چې دیس په مرسوس چیرته استعمالوي په نیکسټ ویډیو شو به ان شاء الله لیسن 2 سٹارټ کوي